اوس خو پرشتیا دې کور کې ماته خپل ځان پر دیخ کاری ماته ستا په سوچ افسوس کیږي ما چشمل ته سوې غ په خپل ځې ټیک دی خود دې هیڅ کله دا مطلب نه دی چې زما مینا کې څه کمې دی زړه نه زوی منم تا نو تاسو هغه ته موایي چې ما د زړه نه رو رو غني گورا نومی زستا فیلنگ بانے ڈیر خب پوئے گم نائلا ایکچولی نہ پوئے گی تو ہٹ شوئے بٹ ڈونٹ وری سنگا چھتا گواڑی و مغا سیبا کی گی تینک یو پاپا گڈ بوائے ریلیکس شاہ نائلا دنومی خبرو زر دیر ہرٹ کرم گورا نائلا اغا ہم ہرٹ شوے دے دا ایشمل ایچیٹیوٹ نا اغا ما شوم ندے اغا دیر خپے دا چے ایشمل سغواری خو لا دنومی وش ندے ایٹ لیسٹ دا الزام خوب ہے نا لگو کا نا جو زمونگ مینا کسے کمے پاتے شو الزام کو غن دے لگو لے خیر اشمل پوئے کا چی آغا خپل ایچیٹیوڈ دا نومی سر ٹک ساتی دا تاسو آئے تاسو خوب اخپل دا اختل چی اشمل و نومی دوانے ہو زیشی دا دینا بلا خبرہ کی دیم نیشی خو دا نومی دا جذباتو دا معلومی دونا پس خپلا ہم امبیرس ہوندشو بو سمرا سیلفیشیو اغا سمرا دا سنسیریٹی سردار رشتہ پالی نا ہاشم زدا سیلفشنس نہ گڑم مم دا غی مشران یو مم تا مکمل اختیار دا غوی بارا کی دا فیصلے کولو خیر اوز زد پریدا ہو ایشمل دا پویولو کوشش ہوکا پلیز ما تخکاری تی نشی کولی هم زب امرتا کن سبا کوی تاسو ستا دا مور پا خدمت کی بازیر شما او باو امرتا چی ستا دا لون خبره نکی گی و ما نه انتظار نکی گی های امی لری سو سوچ کی حسم نہ بس ایسے ناستا ہوں اس مور نم خبری پٹی تاسو تولی دا سخکاری ز غلطا وی مسا امی ز تاسو نسم نشم پٹولی نو بیا دا ہوا یا دا چا بارا کی دی سوچ کولو خزا پریدا چی دا نشی ویلی نو ما تا دا ہوایا ولی اغم ستا بارا کی ہم دا سوچ گئی جی امی ستا یقین دی بارا کی امی زا اغا دیر نه پیجنم خو ما تا دا پتا چا اغم آسر دیر امی نا کئی
او خپل مشران را لیگل غواړي دلتا. نو ولی تا هغه سره مینه نه کیس؟ امبی هغه ډیر ښه انسان دی او زما د پاره ښه دی یا نه دی د دې خبرې اختیار صرف تاسو سره دی. مور له د فیصلې کولو اختیار ورکی خو مور ته د هغه باره کې ویلی نشي. ویل مې درته امی، شیر کول مې غوښتل تاسو سره، خو عجیبه راته ښکارېدل چې درته ووایم په تاسو بدونه لګي، ځکه ما هم ذاته وویل چې خپل مشران راولېږه چې تاسو سره په خپله خبره وکړي. ټیک ده لورې، خو زه اول امزا سره او د هغه فیملی سره ملاوېدو نه پس رای در کوم، او بیا د دې هر څه نه پس به څه فیصله کوم. او امی، ستاسو په څه فیصله به ما ته څه اوبجیکشن نه وي. لوری، ولی اروج هغه پیژني؟ پیژني امی، او بلکې ډیر ښه پیژني. خو اروج خدا ویل چی؟ څه اروج؟ هیڅ نه لوری، بس الله دې وکړي چې څنګه ته وې هماغه سي. حمزه ته ووایه چې خپل پیرنټس راولېږي. زما په زړه کې بل څوک دی، او هغه چې زما زړه کې دی زه به بل څوک په هغه قبضې ته پرېږ نه دم. او ته چې درور دا رشته راولېږي او ما د مخې نه اخوا کې، دا خیال دې د مزغو نه وباسه. زه تا دننه ګورم او ته دلته ولاړې. راځه دننه. زما موډ نه دی. ولی ستا په موډ څه وشو؟ ماما پلیز، اومې وی کنه موډ مینه دی. ولی د دنیا د لاسه دی موډ خراب دی چې مونږ اګری نه کرا. نه ماما، هغه خبره ختمه ده. چې هغه خبره ختمه شوه نو موډ دې څه کو؟ راځه حمزه، در ته آواز کې څه سرپرایز درکی. سرپرایز؟ راځه دننه. ٹھیک وے تا یارا، چرتا غیب یہ تاسو دل تا ناسی مونگ تاسو انتظار کو. سوری پاپا. اٹس اوکے. خان واس او اے حمزہ چی سا سرپرائز دے. ایکچلی ماما، زا تاسو دا چاکور تا لیگل غوارم. خا دا چاکور تا ستاسو جوڑی دن کی انگور کرا. اللہ وا، دا سنگا ڈیسائیڈ وچو ہم آغا بدا دے کور انگور جوڑی گی. اول بزا غی پروف کوم. سترا اخبری لخو پریدا خوایا سوگ دی آغا. بابا دا غی نامه صوفیا دا، کتا سور سر ملو شی نو دیر بم خوخ شی. ظاهر دا چې زما د زوی خوخ دا زمونگا باولی نخوخی گی. کلا نه یو بل سر ملو شی ویه تبا ټول تفتیش و موس کی. یار سوگ خلق دی کما فیملی دا، سر ڈیٹیل خو بتا دا غی بارا کی معلوم کرے. بابا د صوفیا پلار وفات ته د هغوی د پرایویټ سکولونو چین دی چې د صوفیا ماما یې چلی. یو ښه اسټابلیش فیملی ده. داسې وکړه، یو ورځ هغوی نه واخله، موږ به لاړ شو میلو به شو. څنګه سایما؟ او دا ولې ټایم واخلی؟ زه به پخپله باندې د صوفیا د مور نه ټایم واخلم. یار تاسو باندې دومره دادی ده صدا رورا، اول راته پکچر وخایا. او تصویر خو راته وخایا. ایم سوری ماما، پکچر نشته را سره. کما صدا کې اوسې کی ته چې کما جنیا دې خوخه د هغه پکچر هم د سره نشته. چې کما دې خوخه شي د هغه د تصویر ضرورت نه پیخي کی. او رته د خپل زوی خبري. یار ټیک خو وای، په مینا کې ریسپیکټ ضروری دی. او بیا زما زوی لو فران والا کانو کې خو نه دی چې د جنکو تصویرونه په ځان سره ګرځي. Thank you, Papa. Very strange.
عجیبه مینه ده. اروج ما صوفیا سره خبره وکړه. هغه را ته ویل چې هغه لک ډیر ښه دی، خو ماما هغه هغه کې انټرسټډ نه دی. خو لوری هغه خو د هغې سره ډیره مینه کوي، بلکې هغه پخپله پروپوز کړی وه. نه ماما، صوفیا دروغ وایي. اروج، صوفیا به تا ته یا ما ته دروغ ولې وایي؟ ځکه چې هغه زموږ نه رښتیا پټول غواړي. لوری ما ته ښکاري چې یو پیره تاله خبره پکار ده صوفیا سره، چې دا ټول کنفیوژن ختم شي. ماما، تاسو صوفیا ته وایي چې هغه لږ کور ته روغواړي چې هر څه کلیر شي. ما خو وویل لوری، بلکې ما خو هغې ته وویل چې نه صرف یوازې هلک، د هغه کور والا دې مراشي. واټ، آی ام ریلی شاک ماما. ما ته خو دا ښکارېدل چې هغه صرف ما دوکه کوي، خو هغه خو تاسو لم دوکه در کوي. امی گوری تا دیتا دا سوی دا زبا تاسو یا روج لولی دو کور کوم. ماما تاسو خپای مانا ته ولې پروا کې چې زه خفه یم؟ تا خو څه ویل غدي وې؟ سما مقصد ستاسو خپه کول بالکل نه و. خو دا احساس را کول خو کنه چې موږ ستا مهرني یو. زما د ټول عمر خدمتونه او مینا تا زما په مخ رو ویشته. نه ترورې، داسې سم نشته. زه خو به ستاسو د مینې دا دومره احسانونه قلم نشم پوره کولی. نه بچې، هیڅ احسان نه دی کړی ما. ته زما د ورور اولاد یې. ستا مور خو چېرته ستا خبر له راغلې هم نه ده. ما صرف ته خپلې سینې سره نه یې لګولې، بلکې د دنیا ټول سکون مې درکړ. او تا زه د هاشم مخکې شرمنده کړم. خوس معاف کئی ما. زما معاف کولو والا سو کم بچے، زه خو بس صرف درور پا مینہ کے لے ونے شوے ہوں. دا غدا مرگ نا پس ماستا پا سر لا سخے ہو. نو زکا کچرے تو عفت سر ہو سے دے، تا تا بدنا امیدے ہو خوارو زارو نا علاوہ اس نا ملاوے دل. خو مانا ہیرو، پردے اولاد خو پردے وی. پردی خو تازه په خپله کړه مترورې، چې تاسو یې شمل په سمه وګڼله. زه خو اټومیټیکلي غلط شوم کنه. تا چې څه کول او دې کړل، څه دې ویل غوښتل او دې ویل، اشمل مم زړه صبر کی. په تاسې زبردستی نه ده. کاشی، چې یو تپوسو کوم رښتیا به وې؟ تاسو ته داسې ولې ښکاري چې زه به تاسو ته دروغ ویم؟ نه، ته ماته خو دروغ نه شي ویلی، خو کیدی شي د دانیا د پاره ماته دروغ هم وې. تاسو داسې ولې وایئ؟ دانیا زما لور ده، ماته د هغې پته ده. کاشی، پرون چېرته تللی وې تاسو؟ دانیا داسې څه ویلي دي؟ دانیا چې څه ویلي دي په هغې زما یقین نشته. ویلی چې مارکیټ کې په پیزارو سیل لګېدلی و، هغې کتوله تلی و، خو سم خوښ نه شو وام نه غستل. دا جینۍ به سیل له لاړه شي، څه به وانخلي، داسې کیدی نه شي.
ستاسو اندازه بالکل ټیک ده. ستاسو لور یو جنگ ګټلو لتلې وه. او دې قتل دروغې در باندې وویل کنه؟ زه تاسو ته دروغ نه ویم، زه تاسو ته رښتیا ویم چې زه دانیا منی کړی وم. چې دانیا تا منی کوي نو ته به منی کیږې سو؟ د هغې د خبرې اهمیت شته؟ زما د خبرې هېڅ اهمیت نشته. او مې منله چې زه ستا مور نه یم، خو د مور په شان مې لوی کړی. تاسو دا مه یادوئ ماته چې زما هم یو مور شته. خیر، زما هم نفرت دی د هغه ښځینه، بس اسې ذکر راغلی د هغې بدبختی. پرېږده وه، سم محاظ دی اوس پې پته لګي. داسی راته ولی گوری امی؟ گورم چه تا پا کمی خبری خوشحالی گی؟ عجیبا موری تا دلور پا خوشحالی دومستا اعتراض دی. سادا خوشحالی ما تا سا دیر عجیبا کاری دانیا. کاری چه تا سا پرون دیر غطا کارنامه کردی دا. کاشی تا تا هر سوویل. داغ سا جور رد. چه تا بی منی که واقع با ما تا سووی؟ دروغ موی امی. یکینا اغا با در تا هر سوویلی. دانیا شرمو کا. مور تا دروغ جنوی؟ تاسو ته سیدرا کال کړو؟ د سیدرا ذکر د کمزې نه راغلو. صحیح وای امی، اوس خو به د هغې ذکر چرم نه راځي. ته هغې کره تللی وې پرون؟ او امی، زه هغې کره تللی وم چې مونږ کره د راتلو تکلیف نه کوي. هغه ته هوش کې هوئ دانیا، هغه جینې ستا د ښې سوچ کوي او ته واپس لاړې جګړې لا. که وس مې کېدی که نه امی، په مرۍ به مې ورله زور کړی وو. او که زما وس کې وي نو ما به ستا په مرۍ زور کړی وو. په لکونو کې یو دی حمزه، چې هغوی ستا رشته غوښتې وه نو ستا به بخ بیدار شوی وو. امی، نصیب خو زما ښه شو، د هغه په وجه نه چې په لکونو کې یو دی، بلکې د هغه په وجه چې په دنیا کې یو دی. ښه، څوک؟ څوک دانیا؟ هغه چې زما سترګو کې ښکاري، زما زړه کې دی. کاشی روزه د دې خوبونه نه دانیا، روزه. زه هستا عقل ته حیرانه یم، د هغه کاشی د پاره تا سدرا سره جګړه وکړه؟ زمینه کوم هغه سره نو می زما سره د واده نه صفا انکار وکړو. زما مزغه مخره او اسیم نو می سره موستا او دا غد واده هیڅ خبره نه ده کړې. تاسو بابا هغه سره خبره کول ولم نه ماما.